بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، دا چزمون استاذ خبرونه دا العربية بين يديك دوهم كتاب تخدا دوهم كتاب هم دا تير كتاب پشان تشبال سبر خبان ويشت شوه من وطاسو لمراني برخا دوهم درس كي قرار لرو صفحي نمبر تقريبا أتما صفحة أتما صفحة زموسا سود نن رزی درس د تیر رزی درس سره تړاو او ربط لري، او دا ربطی تیر او رز منگو تاسو لنډه لیکنه اخستی وه د زینب و مریم صدیقتان تر عنوان لاندې مو اخستی وه. د عنوان لاندې منگو تاسو لنډه لیکنه واخسته او غوښتنه رانه وکړه چې څلورو استفهامي جملو ته یا څلورو سوالی جملو ته جوابونه د همدې لنډې لیکنې مطابق یا د همدې لنډې لیکنې نه په استفادې سره ورکړئ. اوس نن موږ تاسو ته د استيعاب تر عنوان لاندې د تیرې لنډې لیکنې اړوند تمرینونه راکړئ. ګورئ چې زده کوونکو څومره فایده ترې اخیستي، څومره پې پوه شوي، څومره پې نه دي پوه شوي. ارزیابي کوي د تیر درس. راځئ چې په شریکه سره نوی درس اخلو. انشاءالله درس د کیسټ سره تعلق لري. د امکان په صورت کې د منار اسلامي راډیو څخه به انشاءالله په شریکه واورو. خو اوس درس ته راځو. استيعاب، استيعاب معنی لاسته راوړنه. د تیر درس نه څه لاسته راوړنه لري یا تیر درس نه دي څومره اخذ کړ. لومړنی تمرین اخلو. ضع علامة صح أو علامة خطأ ثم صحح الخطأ. ضع علامة خطأ أو علامة صح ثم صحح الخطأ. معناه مفهومي؟ وإذا صحيح علامة كده يا ده خطأ جملة مخامخ من قطاسة تلورغوتي خانة راكدي داغي تلورغوتي خانة كده ننا يا ده صحيح علامة وكا يا ده خطأ. كشرت جملة ده تيري لندي لكني سرا موافقة وا اغه ته صحیح علامه. کچیرتا جمله د تیر لیکنی سره موافقه نه و اغه ته د خطا علامه او بیا جمله بیرته د تیر لیکنی په شان ته صحیح کړه کچیرتا خطا. اوس موږ تاسو ګورو دوه ورخوان موږ تاسو ته تمرین راکې. لومړنۍ برخه کې موږ تاسو ګورو جملې راکې پنځه جملې. بیا د صفحې چپ طرف کې موږ تاسو ته پاسلی کې الصواب. الصواب معنی صحیح جملې. کمی چی غلط شوی دید که تا باید سیک. لمرانی جمله اخلو. الصدیقتانی تتشابهانی و تختلفانی. الصدیقتانی تتشابهانی و تختلفانی. معنی مفهومی؟ و دوار ملگری چی دی؟ پتس صفاتو که یو شی دی؟ مشابهت لری. او پتس صفاتو که سر مختلفی دی؟ که او گرو تیر لیکنی تزیر شو. پا تیر لیکنه که هم داسی مسئله ها. جمله سیده تیر لیکنی سره موافقه ده، نو موږ تاسو بل اخر ورته صحیح علامه کو. دویمی جمله ترازو. تورید زینب ان ينقص وزنها. تورید زینب ان ينقص وزنها. معنی و زینب غالی چې وزن کم شي. وزنها ها ضمیر راجی معهود فی الذهن آغا زینب. نلته موږ تاسو د خطا علامه کولی زکه د تیر لیکن سره موافقه نه ده. جمله صحیح کو. صحیح جمله څنګه؟ تريد زینب ان يزيد وزنها. زینب غوښتنه کوي یا زینب غواړي چې وزن زیات شي ځکه خواره ده. درېمې جملې ته راځو. اکلت زینب وشربت كثيرا وظلت نحيفه. اكلت زينب وشربت كثيرا وظلت نحيفه. معناه مفهومي؟ وزينب خوارك وتسخاك دوار دير وكره وظلت نحيفه. هم دا رقم تا خوارا باتي دا هم دا رقم تا خوارا يا دنجرا يا كم وزنه باتي. نحيفه معناه كم وزنه. كجمله تم متسوغو تير باراجراف سره موافقه كلو نو جمله صحيحه. سلورم جملة ترازو. مريم تريد أن تكون سمينة. مريم تريد أن تكون سمينة. وي مريم غالي چه غطش چاقش. سمينة معنى چاق غط. جملة كمان غطاسو ده تير سرا پرتلقلو جملة ده تير دي كني سرا موافقة ندا. رازو جملة سيكو. مريم تريد أن تكون نحيفة. مريم غالي چې کمزوریش
خپل وزن د لاسه ور. نحیفه معنا خوار. پنځمې جملې ته راځو. زاد وزن زینب ونقص وزن مریم. زاد وزن زینب ونقص وزن مریم. وې د زینب وزن زیات شو غټه شو او د مریم وزن کم. جملې ته کوم غوته سګور تیر سره موافقه نه ده. جمله سیکو لم يزيد وزن زینب وزاد وزن مریم. وې د زینب وزن زیات نشو او د مریم وزن زیات شو. خدا خود موږ تاسو ته فقط اصلي هدف د تمرین نه غواړي د زده کوونکو د جملو ذخیره پیاوړي کی. بس نور دا لازمي نه چې موږ تاسو په کې مریم استعمال کو یا زینب یا نور. فقط تکول شي چې ته د دغه لغاتونه یا د دغه جملو نه استفاده وکړي په ټولنیز ژوند. همدا د تمرین هدف. راځو دویم تمرین ته. په دویم تمرین کې هم نفس هدف لري. دویم تمرین مقصد د تمرین نه هدف د تمرین دراوړلو غواړي د زده کوونکو د جملو ذخیره پیاوړي. دویم تمرین اخلو. اجب باختصار عما يلي. اجب باختصار عما يلي. لاندې جملو ته مختصر جواب ورک. عما يلي هغه څه چې لاندې راځي. د عنوان نه لاندې چې کومې جملې راځي هغې ته په لنډو ټکو کې جواب ورک. په لنډو ټکو کې جواب ورک. پنځه پوښتنې کوي. په دې کې زده کوونکو ته په یو وخت کې ورښایي چې استفهامي جملې یا سوالي جملې څنګه جوړیږي. ورسره په زمین کې چې زده کوونکي استفهامي یا سوالي جملو ته جواب وایي زده کوونکي ته ورښایي چې د سوال جواب به څنګه ورکړي په عربي ژبه که څوک درنه پوښتنه وکړي. لومړنۍ جمله اخلو. ماذا تريد زینب. ماذا تريد زينب. وزينب تغوالي استفهامي جملة شو أولي. بلوم ريسر كي منغو تاس دو جملة أدوات دي استفهام راولي أغا حروف شي داغي بواسطة منغو تاس كولي شو دي چانا معلومات حاصل كلو شي أغا ماذا دي. ماذا تغ. ماذا تريد زينب. زينب تغوالي. ماذا معنى تغ. جواب ورقو كمنغو تاس تير لغن تزير شو دثير لكن مطابق جواب ورقو. تريد أن تكون سمينة. تريد أن تكون سمينة. زينب غالي شي چاقشي. سمينة معنى چاق. سمين چاق سره. سمينة چاق خزر. دوهم جملة ترازو. ماذا تريد مريم. نفس جملة ده بيا تكرار شوي فقط نوم بكي بدل ده. مريم تغالي. تريد أن تكون نحيفة. مريم غالي شي خوارش. نحيف زد ده سمين. سمين چاق نحيف خوار. دريم جملة ترازو. ما وزن زينب. ما وزن زينب. ده زينب وزن تشيد يا تسمرا وزن لري. نو دا تقول شي پورزنی زندگی سره هم تلا ورکی. ما وزن محمد. ما وزن فاطمه. طول پکی استعمال ولش. انت کتاب جمله لازمی ندی بس زکون کی تراغ پور عربی نشد و ترسو پوری ورزنی زندگی سره هم دغه جمله بدلی را بدل نکلی پورزنی زندگی کی استعمال نکلی. نو موږ تاسو ویل شو ما وزن زینب. ما وزن فاطمه. ما وزن مریم. هیڅ مشکل پکی نشته. و ما وزن مریم. وزن زينب 55 كيلا. زينب وزن 55 كيلو ده. ومريم ووزن مريم 90 كيلا. ده مريم وزن 90 كيلو. تدرمي جملة ترازو. ماذا فعلت زينب ليزيد وزنها. ماذا فعلت مريم ليزيد وزنها. وزينب توكرل شترسوي وزن زياد. کم کارونه تر سره کړ دی په خاطر چې وزن زیات شي. جواب موږ تاسو کو ګورو تیر سره تیری لنډی لیکنه استفاده وکړو. نو موږ تاسو جواب ورکو. تناولت كثيرا من الطعام. تناولت كثيرا من الطعام. ډیر خوراک وکړه. ډیر خوراک نه استفاده وکړه تر څو وزن زیات شي. پنځمې جملې ته راځو. ماذا فعلت مريم لينقص وزنها. مريم کوم کارونه سرته ورسول تر څو وزن کم شي. کوم غو تاسو تیر لیکن تزیر شو جواب ورکو. ترکت السكريات والنشويات ومارست الرياضه. خواږه شیان پریښودو. نشويات هغه شیان چې نشایسته لري. نشایسته لرونکي شیان هم پریښودو. ومارست الرياضه او سپورت هم
کولو ورځ تر بله ممارسه اصلنه ورځینی کار ته کې هر ورځ یو کس مکرر کار کوي. ورځ تر بله سپورت هم شروع کړو. دا دویم تمرین چې موږ تاسو د تیری لنډی لیکن تر عنوان لاندې واخستو او د لومړنی او دویم تمرین یو هدف ته او هغه هم غواړي چې زده کوونکو د جملو ذخیره پیوړي او دا هم لازمین ده. زده کوونکي باید په دې باندې پوه شي دا لازمین ده چې د کتاب جملې موږ تاسو استعمالی کړو، بلکې زموږ تاسو هدف د ژبې یادول دي که هغه همدا جملې وي او که دې جملو کې لږ څه تغییر موږ تاسو راوړو ورځنی زندګۍ سره موافقت ورکوو. دا مهمه ده خو فقط عربي ژبې تکلم یادول مهم. رازو بل عنوان ته د استيعاب عنوان خلاص شو، موږ تاسو ته بل عنوان راکوي. د دې عنوان لاندې هم دوه تمرینونه راکوي. په لومړي سر کې عنوان اخلو مفردات. مفردات معنا لغات یا کلمات. دې عنوان لاندې کوم تمرینونه موږ تاسو راکوي یو هدف لري او هغه هم د زده کوونکو د لغاتو ذخیره پیاوړې کوي. زده کوونکو ته وخت تر بله نوي لغات ور په ګوته کوي، نوي لغات ورخای. لومړنی تمرین اخلو تدريب الأول لمرنة تمرين صل بين الفعل والاسم المناسب. صل بين الفعل والاسم المناسب ثم استعمل الكلمتين في جملة من إنشائك. ثم استعمل الكلمتين في جملة من إنشائك. صل بين الفعل والاسم المناسب معناه مفهومي ومناسب فعل ده مناسب اسم سره يوزك. ثم استعمل الكلمتين في جملة من إنشائك. بعد زانا دوار كلمة مناسب اسم ده مناسب فعل سره يوزك. بعد دوار كلمة فعل أو اسم دوار في وقت كده زانا في جملة كي استعمال كلا جملة ورتا جورا. كم عنو تاسو غورو؟ بينز فعلنا راكول كيجي. ورسره پتنګ کې پنځه اسمونه راکول کې یا اسماء راکول کې. د صفحي خي طرفته ټول افعال دي فعل مضارع د حال حالت موږ تاسو راخای او د صفحي چپ طرفته پنځه اسماء راکول. راځو ګورو چې کوم فعل د کوم اسم سره مناسب دی او مفهوم ورکړي. لومړنی فعل اخلو يسكنو. يسكن معنى وسيق وس حاليا حال حالت ده من قلت استوي حاليا ده سكونت يا وسيدل جريان لري. يسكن معنى وسيق من قلت سوقر مختلف كلمات راك اول شيء خغورو تش دريم اسم بيت ده يسكن سرا مناسبه كلمه ده. خلاصو فعل او اسم يوزكو يسكن بيت جملة كي استعمال الدوارة محمد يسكن في بيت. يا أحمد يسكن في بيت. محمد بكوركي وسيجي محكم ويادونا قريوة بازي كسان تندا فكر وانخلي جدات سمفهوم لري بكوركي وسيجي أرسالي كوركي وسيجي نا فنور دنيا كي بازي كورونا دي أو بازي أبارتمان تيا كواتر ورتوي نوزكا من غطاس دي خاص كو بلانكي بكوركي وسيجي أخي تسو كور نوي كور خاص صفات مواصفات لك. نمونغو تاس جملة استعمالو محمد يسكن في بيت. محمد بكور كي وسيجي. دوهم ترازو يدرسو الجامعة. يدرسو معنى وسحاليا درس واي حال جريان لري الجامعة معنى بونتون. رازو جملة استعمالو دوارا محمود يدرسو في الجامعة. محمود يدرسو في الجامعة. محمود بونتون كي درس واي. دريم ترازو يمارسو. يمارسو فعل مضارع حال حالت ده رياضة سبورت. جملة استعمالو مريم تمارس الرياضة. مريم تمارس الرياضة. مريم سبورت كوي. من قطاسو ده فعل مضارع ده يا حرف بتي باندي بدلو زكا مخاطب بكي يا سوك چي خود الكيجي هغا مؤنث مكلم چاته چي اشاره کیگی یا د چا څخه چې بحث کیگی هغه کس مؤنث وي. زموږ تاسو د فعل مضارع یا حرف په تی باندې بدلو او کچیر ته مذکر وي
منگو تاسو پخپل حال بانی یا حرف پریدو سلورم ترازو یزیدو یزیدو گورو دو وزن سرا مناسب مناسب یزیدو وزن احمد یزیدو وزن احمد یا تزیدو وزن زینب دا زینب وزن زیتیگی و راستر بلا زینب وزن زیتیگی یا دا احمد وزن زیتیگ پینزم اواخرانی ترازو یا تناولو طعاما موتاسو جمله استعمالو تناولت كثيرا من الطعام تناولت كثيرا من الطعام ما دير خوراك وك يا ديره دوديمي اوخړه د لملنه تمرین چې موږ تاسو د مفردات تر عنوان لاندې وخص رازو دویم تمرین ته د امدی مفردات تر عنوان لاندې اخلو ضع كلمات الصندوق تحت الفعل المناسب ضع كلمات الصندوق تحت الفعل المناسب من غتاسنا غختنا کی دویم تمرین کی ویت د کم کلمات چی در کول کیږي د صندوق یا چارت کی در کول کیږي د د مناسب فعل لاند کید کوم غتاس د امدی تمرین یا د دې صفحې چپ طرف ته وګورو نو موږ تاسو یو کرخه را کول شوی د کرخه نه پاس یو طرف کی یاکولو نکل شوی فعل مضارع حالت ده فعل مضارع د حال حالت ده یاکولو معنا خوري اوس حاليا د خوراک جریان لري یشربو معنا سکي اوس حاليا د سکل جریان لري نو دلته چې کوم موږ تاسو مختلف کلمات را کړی د لغاتو کې فکر کوه معنا ته ګوره کم چې د خوراک سره ربط لري یعنی کم چې خوړل کیږي هغه د یاکولو کلمې لاندې ولیکه کم شان چې سکل کیږي د سکلو سره تړاو لري هغه د یشربو کلمې لاندې ولیکه ها ګور موږ تاسو الخبز معنا ډوډۍ الشاي معنا چای الحلوا حلوا ورته موږ تاسو هم وایو قسم د خوراک ده القهوة كافية دشاوي وقسم ده العسل شاهد الفاكهة معنى ميوايا فروت السمك معنى ماهي الأرز معنى وريجي العصير معنى الشربات يا جوس اللحم معنى غوخة الحليب معنى شدي الماء معنى وبه دا وغه د چارت یا د صندوق کلمات چې مستاسو د پاره معنا او ترجمه کړه اوس ته معنا نورسته زده کوونکي په دې باندې پوهیږي چې کوم شی د سکلو سره تړاو لري او کوم د خوراک سره تړاو لري راځو دواړه سره بیلو کوم چې خوراک والا شی نه دی یا خوراک سره تړاو لري هغه د یاکلو کلمې لاندې لیکو او کوم چې د سکلو سره تړاو لري هغه د یشربو کلمې لاندې لیکو په لومړي سر کې راځو کوم چې د خوراک سره تړاو لري الخبز الخبز معنا ډوډۍ ډوډۍ د خوراک سره تړاو لري سکل کیږي نه ډوډۍ نو ځکه موږ تاسو یاکلو لاندې لیکو الحلوا یو نوع د خوراک ده دا هم خوړل کیږي السمک معنا ماهي دا هم خوړل کیږي الارز وريجي هم د خوراک سره تړاو لري یاکلو لاندې باید ولیکل شي الفاكهه معنا فروت باید د یاکلو لاندې ولیکل شي اللحم معنا غوخ دا هم باید یاکلو کلمې لاندې ولیکل شي ځکه دا ټول د خوراک سره تړاو لري یشربو څخي کوم شی نه چې د څښلو سره تړاو لري هغه اوس راغونډو او دې کلمې لاندې الحليب معنا شودي سکل کیږي الشاي معنى چه سکل کیگی العصير معنى جوس هم سکل کیگی الماء معنى اوبه اوبه هم سکل کیگی القهوة كافية قهوة چورت منگو تاسو ده هم سکل کیگی العسل معنى شات یا شهد ده هم سکل کیگی یعنی ما یاد دی ده دی تمرین هدف ده زدکون کو ده لغات و زخیره پی وڑی کئی او زدکون کو تا دا ورخای کله د لغات ذخیره په وړ کیږي چې کله یو کلمه او پیجنې چې دا کلمه د کوم شي سره تړاو لري ترڅو کچیرته عقل سره تړاو لري په شرب کې استعمال نشي او کچیرته په شرب سره تړاو لري عقل کې استعمال نشي ترڅو د انسانی غلط مفهوم وانخلي راځو کیسه ته اورو ترڅو موږ تاسو درس په پوره غور او سوچ سره واورو او د درس سره مو په څنګ کې د سماع مهارت
هم قوي شي. دغه درس ټول تقریبا په تکلم مهارت باندې کار کوي، نو کتاب غواړي چې زده کوونکو د سماع مهارت هم پیاوړی شي. نو ځکه موږ تاسو ته کیسه را اوري بار بار تر څو په یو وخت کې په ټولو مهارتونو باندې کار وشي. ازو په شریکه سره د منار اسلامي رادیو څخه کیسه اورو. الوحده الاولى الدرس الثاني. استمع الى النص. زينب ومريم صديقتان. زينب ومريم صديقتان تتشابهان في أشياء كثيرة، فهما تسكنان في حي واحد وتدرسان في جامعة واحدة، ولكنهما تختلفان في أمر آخر. فزينب نحيفة جدا ومريم سمينة جدا. تريد زينب أن تكون سمينة ولكنها لا تستطيع، وتريد مريم أن تكون نحيفة ولكنها لا تستطيع. زينب تفكر كثيرا في هذه المشكلة، ماذا تفعل؟ وزنها الآن 55 كيلا، كيف تزيد وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. حاولت زينب وحاولت ولكنها لم تنجح. أخذت زينب تتناول كثيرا من الطعام، تأكل اللحم والخبز والبيض والأرز والجبن والعسل والحلوى والمربى، وتشرب الحليب وعصير الفواكه. لم تمارس زينب الرياضة، ورغم ذلك ظلت نحيفة. ماذا تفعل؟ أكلت كثيرا وشربت كثيرا ولكنها ظلت نحيفة. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب، فمريم سمينة جدا وتريد أن تكون نحيفة. وزنها الآن 90 كيلا، كيف ينقص وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. تركت مريم السكريات والنشويات ومارست الرياضة شهرا. لم تستطع مريم، فهي تحب الأكل. أخذت مريم تأكل كثيرا فزاد وزنها ولم ينقص. أضفيت على الحسن العبقى فالورد قرآن جبي ذكر حسن يا رب لنا الخلق. دا اوس موږ ستاسو د دویم کتاب دویم درس د کیسټ سره تړاو او یا په فهم المسموع یا د اوریدو په مهارت باندې کار کول، او هغه هم موږ تاسو په شریکه د کیسټ څخه واورېده چې موږ تاسو ته لنډه لیکنه یا لنډه مقاله ولوست. رازو نوی عنوان لاندې موږ تاسو درس اخلو، او په دغه نوی عنوان کې موږ تاسو د عربي ژبې د ګرامر سره آشنا کوي یا د عربي ژبې نوی قاعده راکوي. تیر درس کې مو یو قاعده اخیستې وه، تیر درس کې مو بله قاعده، او دا به زموږ ستاسو درېیمه قاعده شي چې د عربي ژبې د ګرامر سره تړاو لري. ملاحظة نحوية، د عربي ژبې ګرامر ته کتنه. په دغې کتنه کې موږ تاسو ته یوه قاعده راکوي. لا النافية، لا النافية دا هغه حرف دی چې کله فعلي مضارع باندې داخل شي، د دې حرف نه وروسته ټوله جمله منفي اړي، معنا عکس ورکوي. موږ تاسو اوس دا راښيي چې لا نافية څه ته وایي. لا حرف نفي يكون ما بعده منفيا. لا داسې حرف دی چې دا د نفي حرف دی، یو شی منفي کوي، نه یې ثابتوي، د اثبات مخالف دی. يكون ما بعده منفيا د دې نه وروسته چې کومه جمله راځي هغه ټوله د ما قبل سره هیڅ تړاو نه لري، بلکې د هغې بالعکس. اوس موږ تاسو وایو ادرس ولاحظ، ادرس ولاحظ، ولولا او بیا نیوکه وکړه یا ورته کتنه وکړه. ملاحظه کړه دغه قاعده چې لا څه کار کوي. لا حرف د نفي چې کله فعلي مضارع باندې داخل شي څه کار کوي. اوس موږ تاسو ته په د چارت په شکل یا د جدول په شکل باندې په یو وخت کې دوه قسمه جملې راکوي. نفسي جمله په لومړي سر کې موږ تاسو ته د اثبات په حالت کې راکوي چې یو شی چاته ثابتوي. همدغه جمله باندې د فعلي مضارع نه مخکې لا نافیه داخلي، لا نافیه چې په داخله کې وروسته معنا منفي ته اوړي. نو اوس موږ تاسو ته په یو وخت کې په یو چارت کې همدغه جمله یو حالت کې د اثبات په حالت کې هم راکوي او بیا د نفي په حالت کې هم راکوي. ګورو مريم تحب الأكلة، مريم تحب الأكلة مثبتة جملة، مريم تحب الأكلة معناه مريم خوراك خوخي. عند جملة من قطاسو
منفی کو یا نفی تیارو نو باید منگو تاسو د تحبو چې فعل مضارع کلمه ده حال حالت منگو تاسو راقی د دینه مخکې باید منگو تاسو لا نافیه راو خاتنګا جمله جوړو نفی جمله جوړو زینب لا تحب الاكل زینب لا تحب الاكل زینب خوراک نه خوخی دویم جمله ترازو د خصمو استاسو کلمړنی جمله سره پرته کلمړنی جمله کې موږ تاسو زینب خوراک خوخی او دویم جمله کې موږ تاسو لا نافیه په داخله کړو نو به معنی دا وکړي زینب خوراک نه خوخی خوخی نه خوخی خوخی مثبت نه خوخی منفی دویم جمله خلو مریم تشرب الحليب مریم تشرب الحليب مریم شودی تسخی حليب معنی شودی تشرب فعل مضارع استقبال حالت ده معنی اوس حاليا د دې سکل جریان لري همدا جمله اوس منفی تاړو دا خو مثبته جمله شو منفی تاړو زینب لا تشرب الحليب زینب لا تشرب الحليب زینب شودی نسخی دریم جمله ترازو مریم تمارس الرياضة مريم تمارس الرياضة مريم سبورت كوي دخو مثبت جملة واسمنگو تاسو همدا جملة منفي تالو داسي معنى وركي چه مريم سبورت نكوي سنگا بالو مريم لا تمارس الرياضة مريم لا تمارس الرياضة مريم سبورت نكوي يا بالكس خيو زينب لا تمارس الرياضة زينب سبورت نكوي سلورم جملي ترازو مريم تأكل الخبزة مريم تأكل الخبزة مريم جوري خري زينب لا تأكل الخبزة زينب جوري نخري مريم جوري خري زينب جوري نخري دا طول نخري نا نكوي يا نور دا طول نا ناچي راولي لا نافية دو وجنا منو تاسو دا غسي ماناكو خدا خود عربی جبی قاعده و دا این مثالونه و چه منگو تاسو وخسته رازو دا همدی پتالاو یا دا همدی سرا تللی دو تمرینونه منگو تاسو کتاب راکی رازی پشاریکه وخلو لبنانه تمرین اخلو حول کما فی المثال حول کما فی المثال تغییر ورک بدل کرا حول معنی بدل کرا یا تغییر ورک کما فی المثال لکه څنګه چې مثال کې در کړی المثال موږ تاسو مثال راکئ انا اعمل فی شرکت انا اعمل فی شرکت زه په یو شرکت کې کار کوم همدا جمله مثبته وه اوس همدا جمله منفي تاړو انا لا اعمل فی شرکه انا لا اعمل فی شرکه زه په شرکت کې کار نه کوم دا خو موږ تاسو دوی مثال راکئ اوس لاندې موږ تاسو جملې راکئ دا جملې باید موږ تاسو ټول مثبت جملې راکړي زده کوونکي همدا مثبت جملې باید منفي ته واړي لا نافیه په داخله تر څو جمله منفي معنی ور مثبت جمله موږ تاسو راکړي محمد يدرس في الجامعه محمد يدرس في الجامعه محمد په پوهنتون کې درس وایي دا خو مثبت جمله شو اوس موږ تاسو باید داسې جمله جوړه کړو چې منفي معنی ورکړي معنی داسې جمله جوړه کړو چې محمد په پوهنتون کې درس نه وایي څنګه به جوړو راځو جملې ته محمد لا يدرس في الجامعه محمد لا يدرس في الجامعه محمد په پوهنتون کې درس نه وایي دویمه جمله اخلو زینب تسكن في شقه زینب په اپارتمان کې اوسیږي شقه معنی اپارتمان یا کوارټر جمله مثبته ده منفی ته اړو زینب لا تسكن في شقه زینب لا تسكن في شقه زینب په اپارتمان کې نه اوسیږي دریم جمله ترازو علی یشرب اللبن علی یشرب اللبن علی شودیسکی لبن اوسنی لهجه کاربان متاسو ګورو لبن شملو ته استعمالی شلومبی یا شملی چورته موږ تاسو وایو عام بخانی عربانو لبن شودو ته ویل خو بنا بر هر تقدیر یا شملی یا شودی علی شودیسکی یا شملیسکی همدا جمله موږ تاسو منفی تاړو چې داسې وایو علی شودی یا شملی نسکی علی لا یشرب اللبن علی لا يشرب اللبن علي شلومبي نسك سلورم جملة أخراني جملة ترازو سعيدة تدرس العربية سعيدة تدرس العربية سعيدة جنينم ده ويهاغا عربي الولي
عربي درس وای. ام دا جمله مو تاسو من کتابو سعيده لا تدرس العربيه. سعيده عربي درس نوای. دا ولمرنه تمرین چې موږ تاسو لا النافيه تر عنوان لاندې واخستو او هدفی هم دا چې موږ تاسو مثبت او منفی جمله راخوډی چې کله لا نافيه په فعل مضارع باندې داخل شي څه کار کوي دا ټول موږ تاسو تر اوخو. دویم تمرین د اندی لافيه لا النافيه تر عنوان لاندې اخلو ګورو چې سغختن لري اختر الفعل المناسب مما بين القوسين كما في المثال. اختر الفعل المناسب مما بين القوسين كما في المثال. ومناسب فعل اختيار كم چې قوسونه کې دوه فعلونه درکول شوی د دې دوه فعلونه یو فعل مناسب اختيار کړه لکه څنګه چې په مثال کې درکړه ده. لومړنی مثال موږ تاسو اخلو علي سمين جدا. علي سمين جدا قوس کی منگو تاسو بیا هو خانه خالی قوس کی منگو تاسو راکه یحب لا یحب خدا منگو تاسو کتاب جواب راکړی مثال په توګه باندې هو یحب الاکل هغه خوراک خوخی. لمړنی جمله خلو فاطمه تدرس كثيرا هي خانه خالی في الاختبار معناه مفهومي فاطمه تدرس كثيرا فاطمه دير درس وای هي محمود في الذهن فاطمه خانه خالي لمغه تاسو قوس کې دوه کلمات راکې تنجح لا تنجح. تنجح معنا کامه بيغي لا تنجح معنا نکامه بيغي. لمغه تاسو تنجح راخلو زکه ډیر درس وای هي تنجح في الاختبار هغه په امتحان کې کامه بيغي. دویم جمله ترازو سليمان مشغول جدا سليمان ډیر مصروف ته هو خانه خالی قوس کی دو کلمات راکی یمارس لا یمارس هو لا یمارس الرياضه هو لا یمارس الرياضه هغه سپورت نکای زکه موږ تاسو چې هغه ډیر مصروف ده نو چې مصروف ده سپورت کم زینا کوي نو زکه موږ تاسو سليمان مشغول جدا هو لا یمارس الرياضه سليمان ډیر مصروف ده هغه سپورت نکوي. دریم جمله ترازو سعید یجری کثیرا هو خانه خالی الرياضه. سعید یجری کثیرا و سعید دیر منډه وهي یجری معنا منډه وهل جرا یجری جریا جریا اصلنا منډه ته ویل کی. بیا موږ تاسو ته قوس کې راکه یمارس لا یمارس په دې ځکه موږ تاسو یمارس راو هو یمارس الرياضه هغه سپورت کوي منډه وهي نو ځکه سپورت کوي. سلورم جملة ترازو محمد يصوم رمضان هو خان خالي يشرب لا يشرب قوس كراكي في النهار. رازو خان خالي دكو هو لا يشرب في النهار محمد يصوم رمضان محمد رجاء نسي رمضان دميشت رجاء نسي هو لا يشرب في النهار هغدا ورزي خراك نكب. في نزمي جملة رازو خالد يتناول الفطور الآن هو يأكل وخالد هم داوس سهر نشتكي هو يأكل هاغ خوراك. شبك من رازو عدنان لا يغسل الملابس في غرفة الجلوس. عدنان خان خالي الملابس في غرفة الجلوس يغسل لا يغسل قوس كراكي من متاسو لا يغسل تنغوركو من متاسويو. عدنان لا يغسل الملابس في غرفة الجلوس. عدنان لكينا سوپ كوتاكي جامي نوينزي لكينا سوپ كوتاكي جامي نوينزي. ومي جملة ترازو زيد مسلم هو خانخالي المسجد يصلي لا يصلي متاسو يصلي تر انتخابو. زيد مسلم هو يصلي في المسجد وزيد مسلمان ده هغه په جمعات کې مونږ کوي. اتم انا في الصف الان انا بخانه خالي ز اوس په صف کې انا ز ادرس ز درس وایم. انا في الصف الان ز اوس په ټولګي کې من دا اوس حاليا انا ادرس ز درس وای. دا زمو ساسو دویم تمرین چې لا النافيه تر عنوان لاندې موخصو او موږ تاسو ته دا قاعده راخو ده چې کومې جملې مثبت دي او کومې جملې منفي دي او لا نافيه
څه کار کوي او په کوم فعل باندې داخليږي پام دې ځبن خپل درس پای ته رسو په الله تعالی مسپارم خو وخت ولري والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درې نبی اشاریا یو منار افم